د مخلص غزل د هاغو پنا مشا د مخلص غزل د هاغو پنا مشا د مخلص غزل د هاغو پنا مشا پچار گل کی چې د چا ډېر پریدي قربان جی ډېر زیاته مننه خوشاله اوسئ مومن صاحب خوشاله په دې مې چې مومندان پکې ډېر زیات دي ځکه چې زه په خپل مومند یم او دا چې کوم ډاکټر صاحب ناست دی دلته د زړه د کومې نه د دا نوی سفر الله مبارک کړي او ډي اس پي صاحب زمونږ د مومن صاحب چې دا کوم پروګرام را جوړ کړی دی ډېر ښکلی پروګرام دی ماشاءالله ښه شاعران ناست دي مونږ به پکې څه ووایو خو دوه شعره یو غزل ویمه چې وایي مونږ چې کله هم د یار په نامه ننګ کړی دی مونږ چې کله هم د یار په نامه ننګ کړی دی نو هغه په دې خبرو تل را سره جنګ کړی دی او مړه دا سر دې لږ شان ښکته که کورونه ښکاري مړه دا سر دې لږ شان ښکته که کورونه ښکاري ته کوم خوا ګوره بنګړو کوم خواته شلنګ کړی دی او هغه رنګساز یم مخلصه چې د زړه په وینو ما د جانان په ننګو کې بلا رنګ کړی دی او دوه شعرونه په ترنم باندې خانوله ومي ناست دی هغه په مخکې موږ چېرته ترنم کولی شو خو بیا هم هغه غله راغلي وه باولو که خیر انشاءالله په مندر کې کشنا چغې سوري دي په مندر کې کشنا چغې سوري دي نړېدلي د جمعات منارې دي نړېدلي د جمعات منارې دي په مندر کې کشنا چغې سوري دي ستا همدا پیژنګلو بس د ملګري ستا همدا پیژنګلو بس د ملګري ستا همدا پیژنګلو بس د ملګري چې پښتونې نو هم ستا په کور تیری دي چې پښتونې نو هم ستا په کور تیری دي د عمرې نه په خیر راغلی خودې چمکې د عمرې نه په خیر راغلی خودې چمکې د عمرې نه په خیر راغلی خودې چمکې واړه وږي د ډوډۍ ډوډۍ نارې دي واړه وږي د ډوډۍ ډوډۍ نارې دي د مخلص غزل د هاغو په نامه شه د مخلص غزل د هاغو په نامه شه د مخلص غزل د هاغو په نامه شه په چار ګل کې چې د چا ډېرې پریدي په چار ګل کې چې د چا ډېرې پریدي ډېره زیاته مننه زموږ د برداشت کولو خوشحاله اوسئ